تقريبا دي عنده مشكلات صار مخصم الزكاة دي تدعم زكاة ده الدولات ملكات غصب شيء صار كورنا دوكيو تخبى بيل بيتانسوين زورواكيو نو هغه څه کورنه یو مکمل کور پکې تخریب شوی ده بل د تقریبا نیم کور دا دویم ډېر مزاحمت کړی ده نو د ښاروالي ملکیت یا د دولت ملکیت دا که سل کاله پاسه مې حکومت حق لري چې خپل ملکیت واخلي نو د کابل د بیروبار په ختمولو کې د کابل ښاروالي الحمدلله مهمه رول درلوده نه ستړې کېدونکې هڅې یې کړي دي سرسبزۍ په رابطه د ښار د سوداګۍ په رابطه د غصب د خلاصولو نه ډېرې سختۍ تېرې کړې دي نو د ټول افغانستان بالخصوص د ښاروالانو نه مې هیله دا ده چې ښارونه پاک کړي تاسو باور وکړئ موږ خپلې ملکې ته ځو افسوس کوو چې کاشکې زموږ ښارونه همداسې پاک کړي نو دغه مسؤلیت ده نه ګټه پورته کړي دغه زرین چانس د تاسو سره ولس ته خدمت وکړئ چې تر څو پورې د ولس په زړونو کې ځای پیدا کړئ او راتلونکی تاریخ تاسو ته په ښه سترګه باندې وګوري بالخصوص با افغانایی که سرمایه دارن تجار از همین نکه سر ما و شما هر داره حق شهداد کنیم کم از کم 400 لیر 300 200 100 میان قرض کنیم شهر کابل انشاءالله سرسبز میشه و توجه کل مرد به صحت ما برس ما فایده داره یا قرض یک نیجه بوری باره یک داره جزه محترم انشاءالله قبل دید از ما هنر شده برشان کل اگه ما دشویر کنیم کل افغانای ما را ما خودم هم انشاءالله در این رابطه همکاری میکنم با ښاروالی کابل و کل افغانستان شهر ماستم در هر ولایت ما کوشش کنیم بخاطر نیالشانی کمپاینی که بکنیم ذهنیت مردم را جور کنیم ما مراقبت کنیم این نیالها را نگاه کنیم یک بوتل هم میخوریم این بوتل زیاد میشوره در زیر یک درخت میندازیم دیگه انشاءالله کشور ما خود ما سرسبز میشه سویزرلند برتانیا استرالیا ایرا دیگه مردم جور نکده خود مردم هم کشور جورش کده کوشش کردن کشور خانه خود فکر کردن ما هم باید خانه خود فکر کنیم زنده و سلامت باشید از وجایب اساسی شهروندان است که در شکوفایی وطن در شهرشان در زیبایی شهرشان در آبادی شهرشان سهم فعال داشته باشند سهم بگیرند این از وجایب هر شهروند هر کشوری است و الحمدلله که شهر کاریاب در همه سالهای گذشته در کنار شهروندی کابل سهم و سزای در نهال شانی داشت و این سال هم در همکاری با ریاست ناحیه ده و سایما در انداز شهرک آریا 400 مسئله نهال تزیدی را برای شکوفایی شهر در خدمت ښاروالی به طرف کابل طرف آورد که امروز انشاءالله همو برای عرض کردنش آغاز میکنیم در ناحیه یک از افغانستان سرسبز و شکوفا و آباد و مرخص بسم الله الرحمن الرحیم داشو سکال د نیالشانی شمې وردی دي او موږ او تاسو په دسمه ناحیه کې خپل نیالشانی ته آغاز ورکړو نو جنرال صاحب محترم زمونږ خاص میلمه وو او په دغه نیالشانی کې موږ سره حاجی صاحب احمد شاه چې د شهرک کلایي شهرک آریا مشر دی نو هغه څلور سوه نیاله موږ سره همکاري کړې وه او الحمدلله موږ قصد کړی دی چې تقریبا لس زره نیالو پورې به موږ په لسمه ناحیه کې دوستانو په همکارۍ سره دا کار موږ په وړاندې کوو که د محترمو وکیل صاحبانو نه د قوم د مشرانو نه د علما کرامو نه موږ خواهش دا دی چې علما کرام په خطبو کې د خپل قوم ته ووایي خلکو ته ووایي چې وروره کوم ځای کې چې کوم بوټی ایښودل شوی دی هغه د آبادۍ بوټی دی وطن بې آبادېږي نو د ټولو نه خواهش کوي چې خپل د وطن د آبادۍ او ساتلو لپاره ډېر زیات کوشش وکړي چې بوټي خراب نه شي او وکیل صاحبان هم په دې کې همکاري وکړي او عموما ټول مسلمانان
ځکه دا آبادی د وطن ده او وطن چې سرسبز شو آباد شو الحمدلله چې وطن کې به ټول مشکلات الله تعالی حل کړي او یو کس چې د دې بوټي لاندې کېني هغه ثواب هم صدقه جاریه ده چې خلکو ته رسیږي الله تعالی دې ټولو ته توفیق ورکړي او محترم جنرال صاحب ته دې الله تعالی عزت ورکړي چې راغی او موږ سره په غونډه کې موږ سره اشتراک وکړي الله تعالی دې دنیا او آخرت د ټولو کې عزتمن شي برای هر نفر تسلیم میکنیم و از او حفاظت میکنیم ما برای رئیس خود این دوله هستم که این دوله یک آنان یاد هم اینشان هست خوش خوش خراب نخواد جنرال بگیم تاسم Yeah.